تاریخ بوی یا خوب نوی خوب یا ولی سترگی آس کی کبابود در غاله تور خورو نید دسی زوی بریخی و لکا گولوی تازا چونگی نلوی دلی یا ما قسم ده مور لیلا ده گرام نوائی لانا زلائی حجاب کی وی سوالے کربلا کی خود یوسف مخسرگان کوا کنی نچو آسنا نشوی کو زوالے انتا هستا مختور و خور و لایک ننوائی لگی از کپلار زنگون ده تویاله بابا خور و نم پریگ ده آسما نکیوه شاهین شایی دما مخد دیر پرجله یا بابا زاهم ډیر سنگین ده لاس ما پریگ دوائی بیا د توخویگی تا نشم پچی داله تا لسونا چمو غوڑی نتو نکیوه جنازه ده زوی نشم از کوله کربلا مسافر حسین مدامیانی حسین د اکبر جنازای چکل خیمو تراوڑا حامد مکسی د اکبر دری کل نخور جنازی تراغلا خیال من ورور سره خبری کوي جنازای څه خیمو کې کېږدوله یا جنازای څه خیمو کې کېږدوله د اکبر خور سکینه خبره شوله سوری وکی کلا مختا گزار ویر کی سوری وکی کلا مختا گزار ویر کی ورور اکبر پا جنازی و دری دلا ما اکبر ورور تو خور سکینه یم ما اکبر ورور تا خور سکینه یم دا وړو کې خور د چا ته پرېږدولی و اکبر کوم ظالم رانه جدا کې و اکبر کوم ظالم رانه جدا کې د تا ښکلې سینه سره په وینو شوله د مازدیګر به د چلیږي وایي جان اکبر زال بو یعنی د خوري تالی کربلا خورو ورنه څنګ شوی کربلا خورو ورنه څنګ شوی
سوری وکی یا ساکینه سوی سوری وکی وای جان د وړه خور ده یا خیالي چیرته لاړه شینه یا حسین